ډیر ښه هدایت ګلونو کولې سندره وا ډیر فلکلور سندره او پخوانی سندره وا دا ډیره پخوانه منګ ورېدلې دا غوث الدین نمواس ما لګه دا شوی دا کنه رنگ بدل شوی ها د شمشاد تلویزیون درنو قدرمنو لیدونکو سلامونه او نیکی هیلې مې ومنئ په دې هیله چې روغ جوړ او ښه صحت ولرئ ګلو لیدونکو د جوړ په خیر خپرونه ده هدایت ګل او غوث الدین استاد خو ګورئ چې ناست دی میرویس خان هم ناست دی او حافظ استاد هم راغلی دی نو دوی هم په غزلو سندرو ټپو نازئ که څنګه په غزلو او لون چېرته دی خو دغه وجه ده که نه مشکل د لونګ همدا دی چې لونګ پټیم نه ځان پټوي که نه ځان شمتا ته چا ویلي وو نو چا ویلي وو درته به شمپه دوره زه وایم بېغ دي وزه شکین شه بس وغایه خرملک دی خرملک دی السلام علیکم ناز دی په خیرونو سلامونه جانه په خیر علی الله لاله دې سلام علیکم او ګلونو هدایت غوګوري کنه سلام علیکم میرویس لالا دې قربان قربان زه خو ما کنه بل شم پتور نه دې زه ما بس خدای مې دې نه خلاص کی بس خبره به نه پويږي کنه به خبر ولې نو والله که چې ګوپیانو وخت ډیر دې ودونه ډیر دې خوړلې دې او بیا دې ډاکټر نه پوښتنه نه دا کړې دواې خوړلې خان ملک سره ټول کوګ وګ دغه ښار دې کو شو نو ماته ویلې کنه ژړلې چې ملوانګه به چیرته بوځم یې ځکه نه ما همدغه شان دی نه خو تلې ما ویلې د دې ډاکټر نه پوښتنه نه وکړې ما مې خان مالک صاحب چې دغه شان دی د ډاکټر دی بغیر اجازې چې د دواګانې خوري او د څه وخت ما خکېږي یار لونګه خبره خو دې داسې ده چې کله ستا نصیحت هم تریخ دی خبری دی هم ترخی دی یو سندری دی خوجی دی بی ڈاکٹر دوی خوڑا دی ڈاکٹر سر مشورن دکڑی پدی که دیر زیاد دقیق و سی دیر کوشش وکی لیدون کوچه هر آغا چه او اول دی دوا لیدل ضروری دی بیا ڈاکٹر سر مشورا چه دا آغی آغا تیم تیر دی کنا او بیا خو منگا تاسو چی یو طول اطراف و خلکی و اطراف که اکثر اندغا سی دیر و خلکو پام هم نوی بسه خو بلکل که چوک راشی دا نزارت غری پختن او که چی دا دوا با نخپل وقت تیر شوی کنا اکسپیر دا کنا نو اول باید یو تعلیم افتا سر لی دا و خود لشی که بلکل صحیح دا رویم نمبر دا ڈاکٹر مشورا دا دیر ضروری ده زکر ار یو شه دا دول از کال عمر دا پارا دا گولی دی دا گمره دوز دی دا غین پورتا چی دی اغی دا پارا بی نور عمر خلق دا پارا خیر دسی نده چه بس مثال یو سره ری دا خوب دا پارا گولی خوری اغا یو وقت گولی خوری اغا گولی دا دا بدن اغا دا غور سر پیدا که یا بیا نکی کار پی نکی بیا مجبور دیشی دا دا اغی دبل خوری بیا نورم پسی زیاده که زیاد نو دا چه اوس ناچا پا لونگ پا طول عمر بانی د د د د اصحاب ګولې نه خوړلې نه خام خام نه خوړلې ځکه نه خورم خان مالک صاحب ما په مکتب کې انګریزي هم زده کړې کنه او انګریزي او هغه مو اس ته خو مونږ په پښتو کې اس وی کنه نو به ماته ویلې په انګریزي کې چې اس ته ټټو وی دا ته ګوره اس ته ټټو وی ټول ما اے هدایت ګولونه دا ولا ګولونه هدایت وی ما ونه ولی وی انګریزي چرچپه لیکل کېږي چرچپه لیکل کېږي د دې طرف نه لیکل کېږي خو داسې خو نه ویل کېږي چې اوس هدایت ته ګلو نه هدایت پیشو نه مې پیشو ته ویلې ټایګر نه نو خو ټایګر وکړه پیشو نه ټایګر نه دی ولې مغه غوندې پنجه مې بریتونه مو غټ غټه خو هغه پیشو خا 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 وای وای اکسونه دی لیدلی او او ټیګر ټیګر شو دا ټیګر هغه دا پلانګا کس دی دا پلانګا کس دی او پاس ویل چې دا پښو دا د دې په انګریزي کې ټیګر وی ما نه دی نو هغه لا پښو لا کټ وی ها کټ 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 سی ای ټی کنه ها ها لیدونکو تاسو تاسو ګورئ چې لونګ پښو ز مړه نه دی وسه انګلیسي شروع کړې دا او په ما وسره دا واده هم کړې دا چې ان شاء الله چې دا وګوره کوشش دا وکړه دغه سي په دې اکسونو فیصله مکه وځي ته اوس یو وخت وګورې د پښو د پړنګ یو رقم تصویر دی او ته په مغه فیصله کې د پښو ده نه
از مره میمولی دو کن اگه بابر غونت سری چی کن سری شلادی اگه تی پا انگریزه که ویلی چی دونکی خدا آور بس گوره خوگیگی نرسه می خوگیگی اونو خورت ویلو میمیت لانو خوما خو کشش وکن سباز ورزم استاز سر دی خبری کن پا دیاره بانی تا باید پوشی یا خو استاز در لد داره کم خودلی هم دسی در لد استاز ویلی خو استاز ویلی چی دا از مره پا پختو کی ورته وی پا انگریزه که دونکی ورته وی مای سعی دا خان ملک تا به اوز پیش کما گوره یو خبری موار سنف لچزی دو استاز قدر کوا کوشش کوا غربو ما دی نور دی خواخ خپلا گورا شل وعده می در کلی دلو پاگو زب خپلو وعدو و لاری ما خود خا وردو سندری لان او میرویس استاز اگه مون از یه دقیق خون مغز خواه بل مصر یو غزل رفت چا تازه را که انسر هستا من دیوال دی رزمان ملنگ مز ملنگ را که دان نوه دا که ویمن استاب اجازه محبت آشنا کلم خراب ترابا شپا و راز میو ساحت نشتا دخوا سالو لاری دیار خواتا چی نظر کلو پیاوالا رچوک نراوڑی جواب پرشتیا سرک زلو پزلو مشناوے باید ما ندیار زلو و زیاد کباب سید مراد ما دئی جان دے سکالے غرق نشائی ما بی بانگو بی شراب وزل گا می خود چی پوچھڑو لگی گی زڑگے میں خود چی پوچھڑو لگی گی زلپ چستا پا اننگو لگی گی زلپ چستا پا اننگو لگی گی زڑگے میں خود چی پوچھڑو لگی گی زڑگے میں خود چی پوچھڑو لگی گی زلپ چستا پا اننگو لگی گی نرگس سترگ گزار دا سوی آن دا نرگس سترگ گزار دا سوی بلائی خاص پلی ونو لگی گی بلائی خاص پلی ونو لگی گی زلپ چستا پا اننگو لگی زلپ چستا پا اننگو لگی آو زلگیم بچ پوچھڑو لگی گی داز چورکیم دخپل زان زینی او داز چورکیم دخپل زان زینی داز چورکیم دخپل زان زینی پما گزار ستاد بنگلو لگی گی پما گزار ستاد بنگلو لگی گی پما گزار ستاد بنگلو لگی گی زلپ چستا پا اننگو لگی آئے زلپ چستا پا اننگو او زڑگے میں کچھ پوچھڑو لگی گی زڑگے میں کچھ پوچھڑو لگی گی
ړنګ بنګ د منګي سر دی او چړنګ بنګ د منګي سر زی او چړنګ بنګ د منګي سر زی او خو بخت پچنارو لګيږي اور خو بخت پچنارو لګيږي آزل پچستا پاننگو لگی گی او زرگے میں پچھ پوچھنو لگی گی زرگے میں پچھ پوچھنو لگی گی زر پچستا پاننگو مدهوش غسل تا روح ور کوي او ته د مدهوش غسل تا روح ور کوي نو اندازې د مسرو لګيږي نو اندازې د مسرو لګيږي او زل پچستا په اننګو لګيږي زل پچستا په اننګو لګيږي زمستا په غم کې سلو ترازي تولار تا دوستر کی سلوری دی ظلم استا پغم کی سخت پو مازوری دی سادرا تولار تا دوستر کی سلوری دی سادرا تولار تا دوستر کی سلوری دی پروت ما پخام کی راشی انگازی ہے رمسا میں تھی جیو راشا کرازی ظلم استا پغم کی سنو ترازی ہے آم رمسا میں تھی جیو راشا کرازی سامی خیجی راشا کرازی غم کی کڑے د سنگار صبرانن کی گین سمندر تلار او صبراتن کی گین سمندر تلار صبر تاپ غم کی کڑے د سنگار صبرانن کی گین سمندر تلار او صبرانن کی گین سمندر تلار عالم د مجنن چلو گرمی آوازی ہے رمضان سامنے کی راشکرازی آلمت ملنم چنو گرمی آوازی برما سامی خیجی راشکرازی برما سامی خیجی راشکرازی ظلم استا پغم کی سر باندی شوی دی او خپ دی پوی گما خمی آوری دلی دی خپ دی پوی گما خمی آوری دلی دی خپ دی پوی گما خمی آوری دلی دی وای میرویس خان شوقی سوم زمدی زری او کنا برما سامی خیجی راشا کرازی وای میرویس خان شوقی سوم زمدی زری برما سامی خیجی راشا کرازی ظلم استا پغم کی سنو ترا دی برما سامی سامنے جی راشکرازی
خبرې به کوو وروسته لیدونکو لنډه دمه لرو بیا هم زمونږ سره اوسئ. مشه دوستانو خان ملک صاحب خاله پسره ولا ما در سره سلام وکو خان ملک صاحب سره مشي به هم خر اغلاس درنو لیدونکو مخکې د دینه غوتا سو د میرویس شاعری واوریدله چې مره مسامی خیزی راشه ها ها مې نو پویګو چې میرویس خان د شاعری له څنګه مخ وکړه لازم نه ته تنګیږي نو چې کوم طرز مې خوښ شي لیکم یې وسه والا دا خو ډیره ښه ده. ښه لیدونکو میرویس هم شاعر شو غوث الدین چې دی وسمې رنګ بدل کړ او لونګ هم شاعر شو لونګ چې دی لونګ ووایه او شعر ووایه د لونګ شعر واوره چشمې دې ستا چشمې زما دي واوره چشمې دې ستا چشمې زما دي ما درته کله د یارۍ ویلي دي نه څومره ښایسته واه شاعر صاحب بیا بیا بلختي ټوپ کم دا وایم بیا نه نه بل بل بلختي ټوپ کا بیا را ټوپ کا غویان را پرېږده چې شپتلی وخوري مینه واوا او بلم وایم او ساړه سوکړک او یخی شمړی دی او د خان ملک صاحب جوبونه هم دغه شان دي خالي خالي ښکاري مینه دغه تر شاعري ګډه ګډه وډه چپچا خیر دی شاعري چې ګډه وډه شاعري کیا شاعر دی چې ملک صاحب تراشي بیا ګډ وډ کیږي څه خبر نه چې نور حالات کې خدا ګډ وډ نشو حفیظ الله استاد د خوره له مخ خراب بزره او سمته و نازو سندري مو نازو چې په دواره سترګه سره چلا روک دے دالی مو پوپے مانوشی سوچ دے کلا بیا دلا پواہانوشی سوچ خدے راکڑے نیوی نور بجاڑ د خیبر پسلونا تل په بارانو شي چې د زړه کور ته د راشي پروا نشته خاطر خاطر تل د میلمنو شي لویا شي وړي لیلی لویا شي وړي زد پاو مد کی تیرا میاشتی کلو نا وڑی لو یشی وڑی لیلی لو یشی وڑی لیلی او زد پاو مد کی تیرا میاشتی کلو نا وڑی زد پاو مد کی تیرا میاشتی کلو نا وڑی غټه وګل وینا زلفې دې سنبل وینا او ستا غټه وګل وینا زلفې دې سنبل وینا مسبد کا کول وینا تا باندې برې سي د ځواني نه وی دورو نا وړي لوی شي وړي لاله لري لوی شي وړي لاله زد پاو کې تیرا و پاو مات کې تیرا و مستی کنا
کس پر لخ کاری مخدر گلاله لخ کاری جلی کس پر لخ کاری مخدر گلاله لخ کاری دام هر کل لخ کاری تا باند برسی دزوانی نوی دور ناوڑی لویا شیوری لیلی بیا با بلبتا پمی نکان دی آواز ناوڑی لویا شیوری چه وڑای تا دوس دیوای تا خدا چه وڑای تا دوس دیوای تا سمرا حجبای تا تا پوڑ تو کے بینائی می عظمت نا وڑی لیا شی وڑی لینی لیا شی وڑی لینی زد پاو زنده باد. یعنی بین آزادی. اوه خشایانی و غول. اوه از دلوان خوانده و که عکوم سندری وارد وی چیش فلتری سندری و غولی کن؟ نه از تو باید دغبانی شیروی. چیش باند؟ اگه سری بخبل سر دهایی خورده دیگه. اوه دغ خلقو شمپاتور تگوری. خلقو دی شمپاتور تگوری گوپای خورلو بیدرمله کفتو کار و نکو. شمپاتور تا گوره خبی وخز اولی بی کفتا درملو کارو نکو دکتر نه مشوره نو مونگ سه خبرو دی دکتر نه مشوره نو آخسته دیر خوا بس شایریم دقی تا وی پوز دی غطا بریتون تور دی واوا نه شیر می دکنه نه بی پوز دی غطا بریتون تور دی رنگ پی دیر وحلی دی ماینا دیر خیل دیر بچی زوان دی را تخکاری زوان دی را تخکاری خو پا منز که سم را تا گڑوٹ خکاری ماینا دیر خیل شیر پچی بابانی دون که پوی کچی تاسو بغیر دا ڈاکٹر دا مشوری دا غم مکوی دوایانی مخوری بلا مهم خبر دادا چی لی دون کو داغا پکور که چی کم دوائی یعنی آغا دا هر مریض دا پار آغا سرشی یو پا دی بانی خوب یخی متحقینیم چی هر مریض آغا دوائی پورا نخوری پاتی کی گی نو دی دا پار آده سی دکوی چی یو جگز یا که زکر ماشومان نی ساتی پا داغا هر یو دا دوائی گولی پا دوی بانی لکلی چی دا ماشومان لری و ساتی امانگاکانو نیم و ساتی او چی دا لری و ساتی چی ماشومانی و نخوری زکر ماشومانو دا پار دا دیر زیاد موزیر دی بلا کوشش داو که چی طول آغا یعنی مغزری زمان که تیپ کیوی ولی دون کی بوده تا از تیپ که زکار لری خوبیم مشوره داد دکتر دیر خم مشوره داد دیر خم مشوره داد اتا گیلاس او با که هر چوک پو دوبرزی وسکی نو یعنی دپوسته که دپارا دیر خلق لگه دی کریم پودر شیان مگی و ترتول بهترین دوایی چی داده او بس کلی کلا چی دو وجود مایات پوروی دی انسان داغ پوسته که خپل خکیگی صفاکیگی او نو غوث الدین استاد تام دیره شروع وکته او بس کا څومره چې اوبه ډیر اسکلې شو ویس کا دغه خپل د ډیرو مرزونو شفا م دا وجود هغه مایات ګرده او سره فعال ګرده مایات د انسان ټیک شیخ پیس ستیراوی دا ډیره ضروری ده پوه شي میر بیا اسلام خرج دا به ډیر یو بوس کې ته ګلاس لز ګلاس او بوس کړو او باید بالکل په دې معنی کوشش وکړو بالکل نو راځو میر بیا استاد تاسو لچ یو دسی لکه خمون آزیه کنن او کنن صحیح بس ورزه بینو ولا پلار می دا آدی سرا پتی مشوری کوی دم را پی پوی گا ما غمی دا کوش دی کوی پلار می دا آدی سرا پتی مشوری کوی دم را پی پوی گا ما غمی دا کوش دی کوی او کنه ایدایتا
خوشالی زنی دیر خوشالی زنی خوب می تختی دل ده خوب د تختی دل ده سوچ زما خو خدا و تمرکی کوي سوچ زما خو خدا و تمرکی کوي دمر پی پوی گما غمی د کول دی کوي دمر پی پوی گما غمی د کول دی کوي ناس په انتظار ما ناس په انتظار ما چې کله بد اسمال راوړي کله بد اسمال راوړي کله بد اسمال راوړي چوب مې د خسر غریب فاخي مې نخري اے کله چوب مې د خسر غریب فاخي مې نخري کوي دومره پی پوي ګما مدهوش باندی بیا باپ مدهوش باندی زرنگل غزل لکم زرنگل غزل لکم پریچی عاشقان وتا خوند اخلی مزی کوي پریچی عاشقان وتا خوند اخلی مزی کوي یو نو شیر چې والک نیور د څوار رس کلا تاثیر کړو بهم لاسګاړې زرنج کې ګرځیدل تحصیل مکنے منڈائی کی جوالی مزہ جب نہ خالی مزہ تحصیل مکنے منڈائی کی جوالی مزہ جب نہ خالی مزہ تحصیل مکنے منڈائی کی جوالی مزہ جب نہ خالی مزہ جب نہ خالی مزہ ڈاکٹر بشما یا انجنر بشما ماوے ڈاکٹر بشما یا انجنر بشما آلتا میں گورت زرن جو مستری مزا جب نہ خالی مزا آلتا میں گورت زرن جو مستری مزا جب نہ خالی مزا آلتا سن میں کرے منڈائی کی جوالی مزا جب نہ خالی مزا جب نہ خالی مزا خود پیسے در کری اداس گتی در کی خود پیسے راکنے اداس گتی راکنے پچلور مورز بدی خرک والی مزا جب نہ خالی مزا پچلور مورز بدی خرک والی مزا آو جب نہ خالی مزا آو تاسین مکنے مدائی کی چوالی مزا آو جب نہ خالی مزا جب نہ خالی مزا شاعر رشتیا وای ورت سپا وای ورتا شاعر رشتیا وای ارس سپا وای شاعر رشتیا وای ورت سپا وای دیر متاثر اد مدهوش تر خیلی مزا او جب نہ خالی مزا دیر متاثر اد مدهوش تر خیلی مزا جب نہ خالی مزا دیر متاثر اد مدهوش تر خیلی مزا او جب نہ خالی
استاله ډیر ښه ډیر خمیر وېس استاد ډیر خوند یو کړ نو لیدونکو یو لنډ د مل روبیام زمونږ سره وسه هم خراغ لاس درنو لیدونکو د جوړ په خیر خبرونه د ملګری یاران دوستان ناستي مخکره دینه چې هغه مخکې میرویس سندری ویلی نو هغه کې و سندره د کوژدی وکنه او د کوژدی سندره و هغه سندره شیر چې د چا د درد ترجمانی وي پکې هغه ول ډیر خوشاله یي ځکه هغه مخکې د کوژدی وانو لونګ ول ډیر خوشاله ځکه هغه کې د درد ترجمانی و هدایت ول لګ لګ خندل شاید د دیم پکې د درد ترجمانی وي غوث الدین نو تخره پینځه شپې تو کال وي ته ول ولې خوشحالي دي زه ته خوشحالي کوم ځکه چې نن دې مونږ نه دا لري ما ځکه چې غوث الدین ولا اسی خوشاله مخ کې دې نه چې هغه د وظیفو والا شیرو کنه جیب نه خالی مزه او هغه کې باید ته زه دا د کې مونږ تاسو یو دغه کو چې زخو سنشت کنه د وظیفې د دې خبرې خدای له وظیفه چې وظیفه دې نشته خبره ده کنه په مکتب کې رانه پښتنه وکړه کنه دی وعده وعده ویلې وعده ماته سنگل کې ډبل ما سنگل خا خدای کې وعده وی بیا دې ولا څه وی بیا مې ورته ویلې ډبل ما ته خو نری نو خو بس نشته هغه مطلب دا و چې دوه جوړه ته ډبل ماینه زه بیا خو د انګریزي زده کړې ده نو بس بیخي برابر یې ښه دا نه وایي ته معلمانو قرآن خولۍ په سر کړې ده نه نه بیخي سړی برابر دی خو چې خالي دومره وکړي ښه د دې دا دغه رسېده موضوع چې اوس خبرې په یو څه روانې ده ده چې په ذهن کې څه وګرځي دا خپله همغه پیشنهاد وړاندې او بیا یې ورته ویلې چې دا واده ته وی مهریډ دا دې ګوره دا د واده کوژدي او د دې شیانو پورې تړلې کومې خبرې دی وخت زده کړې دي په انګریزۍ کې نه چې په فرانسوي کې مله چا ویوالې دا زده او بیا ویلې چې چکچکو ته خو په پښتو کې هسې هم چکچکې وي که نه بیا نو په انګریزۍ کې کړپ کړوپ نومې ور کړپ کړوپ یاره دا اړیکه پر اول السلام علیکم هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام زړګیا چال دی ښه کراری ده څوک او له کوم ځایه سلامت شه خان ملک سه محمد بلال ام له ښایسته بیسودو نه مې اړیکه نیولې محمد بلال ګله ښه صحتونه ښه دي شپې ورځې په خیر تېرېږي شکر د الله فضل ده خان ملک سه تاسو ښه یاستئ ملګري مېلمانه ټول ښه دي الله دې خوشحاله در په ننګرهار کې خو اوس پسرلی دی که نه د پسرلي په اړه کوم شعر ټپه چې شی لري چې لیدونکو ته یې وړاندې کړي رښتیا هم وخت ښکلی ده ډېر ښایسته زبردست هوا ده خو دغه د شعر او ټپې به دې قرضدار شم خان ملک صاحب ولا داسې ډېر زمونږ قرضداري پاتې شوي دي او افغانستان هم باقي دی هو که نه دغه لیست کښې زمونږ هم درسره ولیکه نو ښه بله بس الله دې خوشحاله در ژوندی اوسي میرویس استاد ناست دی حفیظ الله استاد دی او لونګ لونګین ناست دی انګریزي کښې خبرې کوي چې د چا نه که د دې نه انګریزي سندره غواړي چې لونګ دله انګریزي ووایي او د نورو دوو سره خو پښتو سندرې دي سلامت سی خان ملک صاحب خپرونه مې لیدله خپرونه ماشاءالله ډېر ښایسته ده او ډېر مینهوال لري له میرویس لالا نه غوښتنه ده چې سپینه سپوږمۍ سره ماښام راوخته څنګه دغه سندره دا سپینه سپوږمۍ وایه اشنا به چېرته وینه سوالسم ساری ماخام بیخی سیده به دا خو به ضرور یاره بیخی ډیره زیاته مننه خوشحاله اوسي ژوندی اوسي دا سندره ډیره خوښیږي خان ملک صاحب بالکل بالکل د قدیم استاد په غږ کې ده او ډیره خوندوره سندره ده او د قدیم استاد په غږ باندې ویم خوشحاله اوسي ولکه سپوږمۍ د سوالسم ساری ماخام غدا محبوبه بیا په زر دی بام غدا لکه سپوږمۍ د سوالسم سر ما خام خطا محبوب بیا پر سر د بام خطا محبوب بیا پر سر د بام خطا
ومينا قلدنا توايوي ما بوبا بيا بسر دبام خطا مينا قلدنا توايوي ما بوبا بيا بسر دبام خطا شبو خبزر جيد تور تير شبت لوي ما بوبا بيا بسر دبام خطا لكس سلام بدران امريكا ما بوبا بيا بسر دبام خطا ورا سلام بدران امريكا وي ما بوبا بيا بسر دبام خطا ورا سلام بدران امريكا ما بوبا بيا بسر دبام خطا دستا ياري مي بسر ور ولغونا ما بوبا بيا بسر دبام خطا او لكس بوبي دتوال سم سري ما خام خطا او ما بوبا بيا بسر دبام خطا ما بوبا بيا بسر دبام خطا ويار بياري كزامن خوالي ما بوبا بيا بسر دبام یار پیاری که زامن والی ما بوبا بیا پسر دبام خطا یار پیاری که زامن والی ما بوبا بیا پسر دبام خطا زپو پردی وطن که سوک زامن لرماوی ما بوبا بیا پسر دبام خطا زکت بوک بیدن بالا زم سر ما خام خطا ما بوبا بیا پسر دبام خطا ما بوبا بیا بسر دبام خطا غلا وانگین نمیزون دشکی دل دینا ما بوبا بیا بسر دبام خطا لکس پوکوی دتوالا سمسر دبام خطا ما بوبا بیا بسر دبام خطا عاشق دخدا گنانگار نظم و پخای سودار چالو من العظیم و عاشق سرند رنگ توروی او سوې پاور ما شکورټ لوینا ودیا پکلیک میز پوالو دمات پوز پودر ما او میاش کوو ما چیار کو زورتا ولاړوي لا د سپینو خلې شک نم په وروي نا کاغذ نکله تل و دی هو چې نور زما په سنگ نظر وینا ګوره وخف لكو قلم معشو كمعشو او داشنا نمرانا نمگره پاتشونا وڑا وڑا چه او بودن بودن
سلام علي پیار وای او سلام وشي بي شي بي پکند او راغل بارانو نزمائل دوگ دوزل پسارو نو شي بي شي وشي بي شي بي پکند او راغل بارانو نزمائل دوگ دوزل پسارو نو شي بي شي بي وشي بي شي بي پکند او راغل بارانو نزمائل دوگ دوزل پسارو نو شي بي شي بي شاو شبنا زما د زلو من خدایا آشنا زما پر زارا ولی مینا او خدا چستا د ډډي وشو چې ملامت در تزن سمینا راشا پزر می ګوت کې دا او چې عاشق مې در معلومه شي مینا وې عاشق مې کوي عالم عالم والا ها یو ګل مې نوم دی ونه بګرځي دما عاشق مقل بیس جالي او باران په کانی باندې ساسر کوینا وې د ملکند سر توتی وې او په ور ستی وې تو متی نو مینا پاور ستی وے تو متی نو مینا راشا د مل گل دی وا اخلا ند یار کم ند نا خے گرزاو ما ند یار کم ند نا خے او گرزاو ما زړګي ساتل په کانو دې څنګه مې وژنا چیرته مې کچ غم چل ګرځ مې نا چیرته مې کچ غم چل ګرځ مې نا زړګي مې د سر علاوه چپا دې ناس تو خلکو سندم ګلونا چپا دې ناس تو خلکو سندم ګلونا هغه خوند هغه مزه یې غیاران دلا وسم فری منی د کابل جا هغه خوند هغه مزه یې غیاران استاخ کلام بچانل اوریږي شومیم سړې نشم لاغه سیم شومیم او خیال کې خپل خاپېرې زمانه او کری بختوري مده چیند باچا زومیم جواب سیب شیر دې کار الله بالکل هدایت استا درواب تر نن څنګه شو سیټ شو څنګه ضروري را اوس ورزان او ملک صاحب استا په اجازه باندې دا ژوندون بوي باقي یاران بناوي دا محفل او دا شیرین دوران بنوي د شراب جام بګار توهله پروتي
دا مای فلاو دانستا ساقیان بناوی اما غبل بل براشی و بجانی باد بای دوڑی دوڑی اوڑی پرسان بنیوی ستوائی رستا دخلی وینان شر دے تا بطور خاوری خرین کان بنیوی و تا بیا پتور ار بلکی زیڑ گلانی خیدی دا غنم بزر کی دا اجرانی خیدی تا بیا پتور ار بلکی زیڑ گلانی خیدی دا غنم خوشنمایا زینت کا وی دور آیا پیزوان دے خوشنمایا زینت کا وی لور آیا ویم پیزوان دے خوشنمایا زینت کا وی لور آیا و غمی دے پکڑ ٹولا لو مر جانی خیدی او دا گناہ دے پزمکی دے اجرانی خیدی دا بیا پتور بلکی زیڑ گلانی خیدی دا گناہ دے پزمکی دے اجرانی خالو ند دستوری زلیگی پہر لوری خالو ند دستوری زلیگی پہر لوری خالو ند دستوری زلیگی پہر لوری وغم چید دوار سنے پا گروان خیدی دا غنم پسلر کی دا اجرانی خیدی وغم چید دوار سنے پا گروان خیدی دا غنم پسلر کی دا اجرانی خیدی دا بیا پتور بلک زیرولانی خیدی دا غنم پسلر کی دا اجرانی خالو ندی دم او زنیگی مخامخا داوالا پغاخو عبدال انا نخیدی دا غنم پزل کی دا اجرا نخیدی کتاب کی نقل دا حضرت سلیمانونا تخبیروانونا کتاب کی نقل دا حضرت سلیمانونا تخبیروانونا Thank you.
تقسیم کدوارو او غلی نیم کدوارو دی تقسیم کدوارو دا بابا دا مود هوا پا کتابانونا تختی روانا بابا دا مود هوا پا کتابانونا تختی روانا دی دن طلب دار دار دیش کی نقصار گل هزار دل هزار دی زما یار گل نگار پریوار وار دیش کی نقصار گل هزار دل هزار زار دی عبدالحنانی مفتی بنستا دای شمتی زڑے چور لتا دور پشن وار وار دیش کی نقصار گل هزار دل هزار زار دے وزد داخ پلزانی او کز بستا مینا پا بل سڑی کهو ما دنگ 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 اوکم رباب تشرنگ ورکا جانانا دا کلی خواتا جنکی راغلی دینا
وما بخوارو ورو رضا دایت لالا ویخ شای دایت جانا کچا بدرا کدما بس بندی دیشینا میرویز دا توت لاندی ودا لکا باخا پیش رنگی دمرا ویخ مکانا دخده رحمت دی پوٹی کی سا ایلا بی لظلمی پزے والا گی دانا خده دس پوک میں کامیر ویز جانا ملک بابا در پس ستور او خیجی نا او خیجی یک مور پلار خود رضا کنو دما مگانو بیز نیو نیزما چو مور پلار شازادگانی زکنورگانی بغداد کوتری دی ویاری پخوا وڑکو کبلنو دا وسنی دی تجارات پکی کئینا او چیاری کڑی بولی نکڑی نو سنگا مزکا چزاری ورتا کبی زما با آل تار مندر شی او که خیر دی مننه میرویس استاد او حفیظ الله استاد دا ټپه چې دا ډیر زیات یعنی په دو پیاتو کې ډیر شیان پراته وي او زیو د میل لیدونکو لنډه د مل روبیا هم زمونږ سره اوسه درنو لیدونکو د جوړ په خیر خبرونه د هدایت خو ګورې چې سیلې ګلیلال هزار غږی لکه دا چې په نوي کال کې مزار نه کې موجودي نه لکه دا چې موجودو دلته موجودو د نوي کال په خبرونه کې هغه کې خو ملامت بیا به سره ګورو
خالدونکو زړه خو مو غواړي چې تر ډېره پورې کینو خو څوکو وخت مخ په خلاصېدو دی. نو لیدونکو دا وه زمونږ د دې اونۍ د جوړ په خیر خپرونه. تر بلې مو په لویو بخونکي څښتن تعالی سپارو. خاد او بریالي اوسئ. د الله په امان. میرویس استاز نه داستان او بیا به حافظ استاد چار بیته واچي. داستان یو څو بیته لنډ وایه دا به چار بیته راواچي که څنګه دې خوښه ده؟ دا به غزل وایه. دغه ته به غزل واچوم لنډی خو نه. دا بیا داستانو کې داستان بیا اوږدېږي. بس صحیح شو چې بیا تر څو خلاصېږي. صحیح شو. صحیح ده کنه؟ دا صحیح. و تیر شو تیریږي دوران د دنیا پات بنشي شاهان د دنیا تیر شو تیریږي دوران د دنیا ول پات بنشي شاهان د دنیا وای تیر شو تیریږي دوران د دنیا تیر شو تیریږي مشال پتور تام کیریگی واخلا مشال پتور تام کویریگی ونش دلگیر پتور تام د دنیا ونش دلگیر پتور تام نام باوڑی نماز خان دا دنیا نیک نام باوڑی نماز خان دا دنیا پات بنشی شاہان دا دنیا تیرس تیری گی دوران دا دنیا تیرس تیری گی دوران دا دنیا مبارک پہاڑ کی رود سائی مبارک پہاڑ کی پیر دے پرود سوات پرد کی پیر دے پرود سوات پرد کی وسوش سے دو پالوان دا دنیا وسوش سے دو پالوان دا دنیا پات بنشی شان دا دنیا وی تیر ش تیری گی دوران دا دنیا تیر ش تیری گی دوران دا دنیا کنا زمان منو جگر خون کړم شیرا زما منور جگر خون کړم شیرا مادر چالاس کی ور کړو شمشیرا مادر چالاس کی ور کړو شمشیرا ون شپکار شاگردان د دنیا ون شپکار شاگردان د دنیا پات بنشی شاہان د دنیا او لیکوالانو ادیبانو شاعران
او د شینوارو بابر زی وخت دورانو څنګه میرویس لالا او ملنګ جان د ازادي په مینه مستو او زکه نوم باندې کړی په خر افغانانو او سلام جان د قرباغ د بن بلبلو او کنا او روح ته وای مرحبا ملائکا او د شینوارو بابر زی وخت دورانو او مست شار د غګی دل په ار میدان او د کامینو متات له دې متی او شیف تملی تخلو شیرین زبان او دو گجوالو پختون مل اشار جواندی دی او ماما خیل میں بستایم هر زمان او دو ڈاکٹر نکل غزر چکل آرمان او سر تر پایا می بدن شی پلرزان او کگاو او کگاوال لال کی دیشت صفتنا او خوگیانو کی پدری لری مکان او دبا دیر سروز والپاتی شو تاریخان او پا مزاری ورطا وشیندی گلان او ده حضرت کی ووال شیفتا می سلام دی او ده لالنوی دکڑی دی دیوان شگی وال بازوان ده شگی ده سر تاجو او لمتک لیکی پرو ده ولس خان او د پرهیش گیوان شیر کی وزن شته ده او ترانی یوری دلی طول جهان او ز مدهوش محمد آغا عبدالخیلی ما او مختصر می ده لکلی دا داستان او ز مادر تو تی پاگنائی چپو گچا چانگو کینی ماتی بچنائی کد وطن لا سر پر خو او لک شارو کمال گو بد سات ما یا زلگی سات لپ کان دیں چیت مین کچی غم جن گرزی مین راش قسم را سر وفا او کناز ولیم ساتی در سر زمان يبقى زمود باو دلاز بابو دران دقراو راكا مينا بانگ دي مستاب كالك ماشو Look at